سلامونه دوستانو، هیله لرم چې ټول به روغ جوړ یې. نن غواړم په دې ویډیو کې تاسو ته وښیم چې څنګه خپل جا لایف سټایل اکاونټ څنګه ویریفای کوئ، مطلب KYC ویریفیکیشن څنګه وکوئ. نو اکاونټ ورویو ته به راسئ، لاندې به راپرېوځئ اکاونټ ویریفیکیشن، ویریفای مای اکاونټ، دا به کلیک کړئ. دلته تاسو ته ټول هغه انسټرکشن ښودلی چې باید څنګه ډاکومنټس تاسې اپلوډ کړئ، که عکس باسئ څنګه عکس وباسئ، ټول دا به ښه دقیق ولولئ. هغه نه وروسته به پروسیډ ټو د پرسنل ویریفیکیشن دا اوکې کړئ. کله چې هغه ووهئ تاسو ته به دغه نارویدیک اپروول دغه کمپنۍ کوم چې پرسنل ویریفیکیشن کې د جا لایف سټایل د خاطر د دې هغه به درته خلاص کړي پیج. دلته به خپل ټول معلومات چک کړئ، سرویس پرووایډر چې د څوک د جا لایف سټایل د یوزر نیم نیم ایمیل ادرس دا شیان سم ټول چک کړل. بیا اخر کې پیمنټ میتھډ، د پیمنټ میتھډ کې تاسې که ډیبټ کارت یا کریډټ کارت لرئ هغه نه کوئ سئ، پیپل نه کوئ سئ، بانک ټرانسفر او وچر خو افغانستان کې فکر نه کوم نشته ده، خو بانک ټرانسفر پیپل هم افغانستان کې نشته. خو دلته کې ښه خبر ده د ډیبټ کارت او کریډټ کارت که څوک لري. او چوز د کرنسي کې هم تاسې کولی سئ که څوک ډالري اکاونټ لري هغه ډالر انتخابوئ، انډین روپیز، مالیشین، خو ټول شته. او یورو باندې هم کېږي ځکه د افغانستان بانکونه یورو اټومیټیکلی کنورټ کوي. افغانۍ اکاونټ که د چا هغه د هغه افغانۍ یورو ته کنورټ کوي، نو مشکل نشته ده. دلته به پی ناو کېږئ. دلته خپل ایمیل ادرس به چک کړئ، هلته ورته ویل 50 یورو چې یعنې دا 50 یورو د هغه اخلي د افغانستان چې تقاعد د دې شاید د بانکونو ټیکس په حساب دا 50 یورو پکې اډ کوي، اصلي 10 یورو ویریفیکیشن ده. نو دلته به د کارډ انفارمیشن ورکړئ، که تاسو سره ماسټر کارډ وي، ویزا کارډ یا ډیبټ کارډ دی هغه به ورکړئ، ورپسې ایکسپایري ډیټ به ورکړئ. CVC کوډ چې ده دا د کریډټ کارډ یا د ډیبټ کارډ شاته یو کوډ هغه به ورکړئ، او د کارډ نمبر. زه دا معلومات ورکوم. کله چې معلومات ټول ورکړل د کارډ هغه نه وروسته به دا پی کلیک کړئ. پروسیسینګ کې ده. دځای کې موږ یو شی پاتې و. دا یو اپشن ورکوي چې دا ریکاپچا ده چې مثال ته هیومن یا روبوټ دا ونه کوي، نو دا به آن کوي، اوکې کوي. بس تاسې ویریفیکیشن پیمنټ میتھډ دی وشو. اوس دلته کې تاسو ته یو کوډ راځي، یو OTP کوډ دغه څلور د کوډ درته راځي، اټومیټیک راځي، خپله د موبایل ته دی. نو هغه مو شو. دې ځای کې د ویریفیکیشن 3 سټیپه دي. اول کې به خپل نوم او هیواد ورکړئ، انتخاب نیکسټ کې. دلته د ډاکومنټس ID ډاکومنټس موږ تذکیره ده په افغانستان کې، نو دلته به د خپل تذکیرې عکس اپلوډ کړئ. هغه درته دلته طریقه یې ښودلې ده چې باید په کوم سیستم کې تر څو ستاسې ویریفیکیشن زر وسي. که ستاسې عکس ښه نه وي، خراب وي، بیا ویریفیکیشن درته 48 ساعته دونه وخت نیسي، غیر وي کوي، که خراب وي بېرته ریجکټ کوي. نو کوشش وکوئ دا کوم انسټرکشن چې ښودلی د همده مطابق تاسې خپل ډاکومنټس برابر کړئ. لکه د عکس وګوره، کوم چې صحیح دی هغه ته ټیک مارک کړئ، کوم چې غلط دی باید داسې نه اوسي، نه لرې اوسي نه نږدې اوسي، ډېر باید چپه نه اوسي یا نور شاوخوا ورسره نور شیان نه اوسي.
دلته به خپل عکس اپلوډ کړئ د تذکرې. Your ID document was successfully submitted. دا خو دې وشو. دا به پروسیډ وکړئ. نیکسټ سټپ کې ستاسو نه یو سیلفي غواړي. سیلفي مطلب که یو عکس مې تذکرې یا پاسپورټ ته مې ایستې چې شاته یې سپین بیکګراونډ وي نو هماغه صحیح ده. دلته هم درته ټول لاره ښیي چې باید عکس دې کوږ نه وي، سیده وي. باید داسې نه چې نیم خوا رڼا وي نیم خوا رڼا نه وي، باید شاته دې سپین بیکګراونډ وي. نو دا ټول هغه انسټرکشن دی. باید خولۍ دې په سر نه وي، چشمکې دې نه ایښي. نو دقیق ټول وګورئ، هماغسې عکس ورته جوړ کړئ. بیا به دې ځای کې عکس اپلوډ کړئ. عکس اپلوډ نه بعد به دلته درته ولیکي پروسیډ. بیا د پروسیډ بټن به کلیک کړئ. هغه نه وروسته تاسو ته لاګین راځي. نو خپل اکاونټ ته به لاګین شئ، خپل یوزر نیم او پاسورډ به ورکړئ. نو کله چې اکاونټ ته ننوځئ تاسو ته به دلته وښیي چې your personal verification was approved, your account is verified. نو ډېر ساده ده. که بیا هم کوم پوښتنه څه وي کمنټ وکوئ او د نور ویډیوګانو لپاره چینل سره سبسکرایب کړئ. مننه.